Hello everyone, welcome to Study with Botanist. Dear students, today we will discuss opportunistic invasion. Dear students, opportunistic invasion ta opportunistic infection आवेला शि plus opportunistic disease ना होता वेला शि. Dear students, दीता द नामा विल विरकड़ी शुई दे. अवल लग द नामेन लग जोन पुई को opportunistic मतलब दार है dear students taking advantage of an opportunity. چې کله یوه اپرچونیټي میلو شي هغه نه فایدې اوچتولی ته ویلی شي اپرچونیسټیک. انویژن مطلب دی حمله. نو څه مطلب شو ډي سټوډنټس؟ اوس لږ بیسیک کنسپټ طرفه څو الریډي مو ویلی دي چې کله ایچ آی وي آهسته آهسته ایمو کوم امیون سیستم دی هغه چې کوي کمزوری کوي ویکي کوي صحیح دی. نو دې وجې نه چې کېږي کوم اصل کې سی ډي 4 سیلز دي هغه کوم تدول هغه چې کېږي کمیږي نو چې کېږي ایمو کوم امیون سیستم هغه چې کېږي کمزوری کېږي. اوس خبرې ته پام کوئ ډي سټوډنټس نارملی چې کېږي کوم هیلتي کاست دی هغه کې کوم هغه امیونټي دی ډي سټوډنټس کوم امیون سیستم دی جسم کې مختلف فار ایگزامپل دا شی کې فنجای وي فار ایگزامپل بیکټیریا دی فار ایگزامپل مختلف پیراسایټس دي چې هغه مو جسم کې نه دي. نه هیلتي انسان کوم امیونټي دی هغه چې کوي د ټول ارګانیزم کنټرول کې ساتي مکه انفیکشن کوز نه کی. لیکن ډي سټوډنټس کله ایچ آی وي واجې نه ایمو کوم امیون سیستم دی هغه چې شي ډېر کمزوری شي نه هغه وجې نه چې کېږي د مختلف د کوم پیتوجنس دي چې نارمل کاس چې کوي هغه کوم امیونټي هغه کنټرول کې ساتي. اوس د مختلف پیتوجنس کله وخت سي چې د کاس ولا کوم امیونټي هغه کمزوری شوی دی نو اوس دا مکاوک سی دی مکې نه فایده وچاته کی د ویک امیون سیستم نه ځکه د کوم کاست مغه چې کی بیمار کی اپورچونیسټک بیماریو کی کوز کی اندی ته ویل شي اپورچونیسټک انویژنز یا اپورچونیسټک انفیکشن یا اپورچونیسټک ډیزیزز. اوس پام کوئ اور النس د هغه بیماری دی کوز بای پیتوجنس مغه چې وجه نه کوز کی پیتوجنس نه کوز کیږي چې هغه کې بیکټیریا دی فنجای دی parasites that take advantages of a weakened immune system. صحیح دی چې کله امیون سیستم کمزور شي هغه د کوم ویک امیون سیستم دی همدینه فایده وچاته کی مختلف د کوم پیتوجنس دي هغه چې کوي مختلفې بیماری کوز کوي خاص کر امیون سیستم کله کمزوری کیږي چې کله ایډز وي دغه ځکه چونکې موږ د ایډز خیو کله ایډز واجنه ایمو کوم امیون سیستم کمزور شي نو مختلف پیتوجنس مو کې بیماری کوز کی هغه ته ویل شي اپورچونیسټک انفیکشن. اوس دغه ځکه وخت ډي سټوډنټس دي چې هیلتي پرسن کې ډي سټوډنټس د کوم امیون سیستم هغه چې کوي نارملی کیپس دیز پیتوجنس ان چیک. نارمل انسان کې د کوم امیون سیستم دی هغه چې کوي د مختلف کوم پیتوجنس دی هغه کنټرول کې ساتي مکه بیماری کوز نه کی. مطلب دا چې دغه کوم انفیکشنز دي دا کوم هغه دی پیتوجنس د الریډي مو جسم کې وي چونکې مو امیون سیستم سترونګ وي نو چې کوي دا کنټرول کې ساتي مکه تعداد زیات نه کی مکه مت بیماری کوز نه کی. اوس کله ته امیون سیستم چې شو کمزور شو اوس اندا کوم مایکرو ارګانیزمز دي مغه چې خلی فایده خلی د انسان کې چې کوي مختلف اپورچونیسټک بیماری چې کوي کوز کوي. هډي سټوډنټس اگزامپل کسو دغه ځکه اول اگزامپل دی مغه د پلمونری tuberculosis. صحیح دی ډي سټوډنټس پلمونری ټي بي چې دی اصل کې نو ډي سټوډنټس که د وکسو کوم څه پلمونری tuberculosis دی ډي سټوډنټس د کوز کېږي وي بیکټیریا واجنه چې هغه بیکټیریا نوم دی مایکو بیکټیریم tuberculosis. ډي سټوډنټس نارملی چې کېږي ډي سټوډنټس نارملی دا کېږي چې کوم د بیکټیریا دی د الریډي ایمو جسم کې وي صحیح دی. لیکن ډي سټوډنټس چونکې امیون سیستم ډېر سترونګ وي نو کوم د بیکټیریا دي هغه کوم دی پراپر اماونټ کې چې کوي کنټرول کې ساتي مکه تعداد زیات نشي صحیح دی مکه د بیماری کوز نه کی. لیکن ډي سټوډنټس کله وخت سي کله ایډز واجنه ایمو کوم امیون سیستم دی هغه کمزور شي نو دا بیکټیریا هغه ویک سیستم نه فایده واخلي نو چې شي دوباره کوم دی هغه چې کوي دغه ری اکټیویټ کیږي او چې کوي کوم لنګز ټیشو دی هغه ډیسټروي کوي او سیویر ریسپیریټری کوم بیماری دی هغه چې کوي کوز کوي نه کله وخت سي امیون سیستم کمزور شونه چې کوي خپل کوم تعداد هغه چې کوي انکریز کوي چې کوز کوي ټي بي کوز کوي صحیح ځکه دا چې کوي ریسپیریټری کوم سیستم هغه چې کوي ټارګټ کوي. دین وړ سټوډنټس دویم نمبر کوم څه اپورچونیسټک بیماری د هغه د کینډیډایسس
صحیح دی مغه اسوفیګس ته لګیدای شي فنګل انفیکشن دی ट्रैके ته لګیدای شي برونکای ته لګیدای شي او لنګس چې د یو فنګل انفیکشن دی صحیح دی اچ وجنه کوس کی ډیسټرونس فنګس ته هاسکر کومسا اغدی ایست اواز نه چګي کوس کی هاسکر ډیسټرونس دی کومسا جینس ته کینډیډا صحیح دی کینډیډا او دین لوا ډیسټرونس دی کومسا مین یو سپیشی دی څنګه مده کینډیډا البیکنس صحیح دی د چې کوي د اپورچونیسټیک بیماری دی څنګه نامه کینډیډایسیس ماغه کوس کوي ام سی کیوز لپاره ضروری دی چې کینډیډایسیس کوم ماغه کوم انفیکشن دی آیا فنګل دی صحیح شو یا بیکټیریل دی یا پیراسیټیک دی چای دی ډیر ضروری دی نورمال چکی ډیسټرونس کوم کینډیډا دی صحیح شو کینډیډا البیکنس د ایمو کوم میکوسل ممبرین دی کوم هیومن میکوسا دی کی چکی دغه وسی انهبیټنټ اف نورمال هیومن میکوسا ډیسټرونس کله وکسي د کوم سا ایمیون سیستم کمزور شوی دی صحیح دی نو وکسي چې کله ایمو کوم ایمیون سیستم دی مغه سپریس شوی دی کمزور شوی دی چې کی د خپل تعداد چې کی انکریز it overgrows into invasive thrush in deep fungal infection in the esophagus trachea bronchi or bronchioles ډیسټرونس اصل کې د کوم سا فنګل انفیکشن دی د کې ډیسټرونس که خبر کو اورل کینډیډایسیس هغه کې دغه انسان خولې کې وړ وړ پیچز وړ وړ دنې راخیږي صحیح دی کدی نو خبره کو ویجاینل کینډیډایسیس اشته چې کوم ویجاینل هغه کې انفیکشن کوس کیږي ایچینګ وی برنینګ وی او ډیسچارج کیږي نو اصل کې چې دی یو فنګل انفیکشن دی کینډیډایسیس کله وکسي ایمیون سیستم ډیر کمزور شوی دی مګه چې کوي مختلف چې کوي انفیکشن کوس کوي خاص کر کوم هغه وجنه به هغه فنجای وجنه کینډیډا البیکنس واجنه هوډیسټرونس دریام کوم سا اپورچونیسټیک ډیزیز د مغه د ټوکزوپلاسموسیس اف د برین نو ډیسټرونس دریام کوم د مغه تاسو وخه مغه د ټوکزوپلاسموسیس اف د برین یا سیریبرل ټوکزوپلاسموسیس ډیسټرونس چې وجنه کوس کی پانکوي یو پروټوزون د پیراسایت ته څنګه نامه د ټوکزوپلاسموسیس ګونډي صحیح ده ډیسټرونس کله خوراک کوم د ډیر ګنداوي یا کله غوښه مغه صحیح پخانه وي یا کیټ کوم فیسز دی هغه کې د پیراسایت وسی ان دا پیراسایت ډیسټرونس ایمو برین کې جوړوي سیست صحیح ده چې دی وجنه مختلف ایمو کوم نروس سیستم دغه کې مختلف ډیفالت رسی چې هغه وجنه مختلف برین ول کوم بیماری دی مغه کوس کیږي صحیح دی خاص کر انسیفلایټس سیزرز دلته کوم کوګنیټیو ډیفیکټس دی مغه دی وجنه کوس کیږي صحیح دی د دغه پیراسایت ډیسټرونس کله وکسي ایمیون سیستم کمزور دی چې خلی फायदा هو چتای او دین علاوه ډیسټرونس بل نمبر نه تاسو لیکل دی سیویر بیکټیریل انفیکشن دلته مختلف سیویر کوم بیکټیریا دي چې مغه مختلف سیویر هغه کوم د بیماری کوس کوي انفیکشن کوس کوي فار ایگزامپل سټریپټوکوکس ده سلمونیلا ده مختلف داسې بیکټیریا وي مغه چې خلی ویکند ایمیون سیستم نه چې خلی फायदा وچته یو مختلف کوم انفیکشنز دی مغه کوس کوي دین لوا ډیسټرونس ریکرنٹ نیمونیا ډیسټرونس مغه کوم لنګس ولا الولای دی هغه کې چې کیږي پس جمع کیږي صحیح ده مغه انفیکشن واجنه خاص کر بیکټیریل واجنه یا وایرل انفیکشن واجنه یا فنگل واجنه ډیسټرونس چې کله مو ایمیون سیستم کمزوري شي نو د شي کې مختلف کوم بیکټیریا دي یا فنجای دي یا کوم وایرسز دي مغه چې کوي حمله کوي نه چې کوي مو کوم الولای دي مغه هر پي دی وجنه کوم لنګس انفیکشن دی مغه کوس کی نیمونیا ریکرنٹ نیمونیا مطلب ده هغه کاس نه بور شرسي نیمونیا رسي ویژن پرابلم اسلای وتا ویژن لاس وی او کوم نروي مغه ډیمیج کیږي او دی وجنه چې کوم برین مغه چې امپیرمنٹ کیږي پراپر طریقې سره برین کور نه کوي نه برین کور نه کوي او کله بیګاډو شي خپل چي دي ساينس اف ډیسټرونس برین ډیټوریشن کله برین کې بیګاډ شي نغه وجنه کوم علامات هغه کې اول نمبر نه کوم ډیسټرونس مغه ده ټربل تھینکینګ او کوم کاسته مغه پراپر طریقې سره کنسنټریشن نشي کوي پراپر طریقې سره انفارمیشنز کوم مغه ریسیو نشي کوي هغه هیڅ طریقې سره سوچ نشي کوي صحیح د غور فکر نشي کوي بل د لاس اف کوارډینیشن چونکه ډیسټرونس کوارډینیشنز کوم مغه ډیر ضروری دی کا انوایرنمنٹ کې سټیمولس رسی نه چې کوی مختلف باډي پارټس په شریکات کار کوي هغه ته ریسپانس ورکوي مجسم کې شوی کوارډینیشن وي نغه پراپر طریقې سره هغه کوم کوارډینیشن نه مغه چې شوی لا شوی
د لوا لاس او بیلنس ما هیڅ طریقې سره مومنټ نشي کوای، مزل نشي کوای، پسیدای نشي، څه دی کوم هغه دی بیلنس د مغه ختم شوی. د لوا د سټوډنټس هغه بیهیویرل کوم چینجز د مغه کې راغلي وي، فار ایگزامپل هغه موډ چینج وي، پرسنالټي چینج وي، کوم انداز د مغه چینج وي. صحیح دی. نو دا شي کې د سټوډنټس څه کله مو امیون سیستم کمزور شي ناغه وجنه مختلف کوم انویژنز دي حملور دي. صحیح دی. مغه چې خلی ایمود اندی ویک امیون سیستم نه فایده او چي ته او چې کوس کوي مختلف اپورچونیسټیک کوم بیماری دی مغه کوس کوي.